تا بارود او لوګو لار کتا ما ګلونو په سرلو لار کتا تا په هر ډول بانو لار کتا تا په هر ډول بانو لار کتا ما بخامخا ګیلو لار کتا تا نشو او تماشو لار کتا ما وړو وړو سلګو لار کتا په تورخم باندې لانه راوړېدلې په تورخم باندې لانه راوړېدلې په خورو به کابلو لار کتا نه زما کور لدې راوستې نه خپل لتا په کوم ځای کې اوبو لار کتا نه زما کور لدې راوستې نه خپل لتا په کوم ځای کې اوبو لار کتا خان چې سره کاسه په سر راواړوله ما به خامخا شوم لوله لار کتا د بل غزل یو دوه درې شعره چې ستا د نظر په آینه کې خپل مقام پیژنو موږ د اول ټنګ نه ساقي د میو جام پیژنو د وخت سامراج مې د پسترګو پټۍ نه اړوي د وخت سامراج مې د پسترګو پټۍ نه اړوي موږ مغربي خلک په ښار کې د باګرام پیژنو لکه رقیب په خلکو تور او پیغور نه لګوو لکه رقیب په خلکو تور او پیغور نه لګوو موږ بام ته خیجو خو د ښکلو احترام پیژنو د لمبو غیږه کې ژوندون د لوګو غیږه کې مرګ د لمبو غیږه کې ژوندون د لوګو غیږه کې مرګ موږ د پتنګ غوندې د خپلې شقنجام پیژنو بس روانه وه پتله وه د چا وه نګار صاحب بس روانه وه پتله وه د چا وه د خندا نه ډکه خوله وه د چا وه بس روانه وه پتله وه د چا وه د خندا نه ډکه خوله وه د چا وه او د مرغۍ مرګ د خپل مرګ نه راته ګران دی د مرغۍ مرګ د خپل مرګ نه راته ګران دی که په غاړه مې لینده وه د چا وه مننه جي د مرغۍ مرګ د خپل مرګ نه راته ګران دی که په غاړه مې لینده وه د چا وه او ټوله ورځ مې په مزغو کې ګرځېدله ټوله ورځ مې په مزغو کې ګرځېدله څه په بل ډول قصه وه د چا وه او ټنګ ټکور ورپکې جوړې خادي وه ټنګ ټکور ورپکې جوړې خادي وه په دې برچم کې مې شپه وه د چا وه او د لکانو دپاره پکې یو شعر دی چې ستا کوجدنې له خو څوک نه وو راغلي ستا کوجدنې له خو څوک نه وو راغلي په دې کوز ځای کې جرګه وه د چا وه یو دوه درې شعر ته نور ویم چې د یو چا غم د ژوندانه نه مې مزې واغستې د یو چا غم د ژوندانه نه مې مزې واغستې ما چې د خپلو ارمانونو جنازې واغستې بازار د عقل له بېشماره ولسونه راغله بازار د عقل له بېشماره ولسونه راغله څو قلمونه وړي بچوله چا لیندې واغستې بازار د عقل له بېشماره ولسونه راغله څو قلمونه وړي بچوله چا لیندې واغستې د کلیوالې بنډوالې د دیدن دپاره د کلیوالې بنډوالې د دیدن دپاره ګړې مې واغستې ښې ډېرې مې بزې واغستې او اخري دوه شعره ویمه چې په بادشاهي نه شي کم کار چې په کچکول نه کېږي خجي په بادشاهي نه شي کم کار چې په کچکول نه کېږي مینه کې طول نه کېږي مینه خو په طول نه کېږي ګلڅانګې ته دې پکې خپلې رمې ښې څروه ګلڅانګې ته دې پکې خپلې رمې ښې څروه د زړه دوتر ته مې د یو طرفه شپول نه کېږي